السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دوستان حضراتو، نن زه تاسو ته داسې یو عجیب وظیفه ښایم او داسې یو عمل ښایم چې انشاءالله هغې سره ستاسو په بدن کې هر قسمه درد وي یا بدن کې هډوکې وي هغه دردونه کوي یا یو جز وي هغه هر ټایم چې تاسو پریشانه یئ او ستاسو وجود بېقراره وي او دغه رنګې بوډاګان وي، مشران وي، ستاسو والد صاحب وي، نور دغه رنګې کم مشران وي هغې کمزوري وي، هډوکي خوږېږي، وجود یې خوږېږي. د هغې دپاره زه تاسو یو بهترین عمل ښیم. دا په زندګۍ کې راولئ او اسان کار دی، دومره ګران نه دی. انشاءالله چې د هغې په ذریعې سره به د هغې په ذریعې سره به ستاسو دا دردونه ختم شي او هغه د قرآن یو آیات دی. عزتمنو موږ چې سم تاسو ته ښایو د قرآن نه هم ښایو، نو موږ تاسو ته دې نه علاوه نور څه نه ښایو، بس صرف عملیات ښایو او صرف تاسو ته وظایف ښایو، دې دپاره چې تاسو علاج وکئ او د هر مرض نه تاسو ته شفا میلو شي. هغه آیات دی: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. 15مه سپاره کې دی په بني اسرائیل صورت کې، په سورې بني اسرائیل صورت کې 8 نمبر رکو ده. نو دا آیات تاسو 25 ځل به ووایئ او به پرې هم دموئ او دغه رنګې مریض دې هم سهار او ماښام په ځان باندې وایي. که فالج والی وي، که هډوکي خوږېږي، که بدن یې خوږېږي، نو انشاءالله دا آیات تاسو په کثرت سره وایئ، هېڅ قسمه درد به نه محسوسېږي. جزاکم الله خیرا.